أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. صدق الله مولانا العظيم. دغه نمخ کې آیتونو کې الله جل جلاله د قرآن عظمت بیان کړ. ابتدا صورت کې درنګي د کفارو نه الله پاک شکوا بیان کړه چې د تمام دلایلو باوجود 400 وضیخ دي دوی بیا هم فاعرض اکثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. اعراض کوي او دوی چې د موږ زړونه په پردې کې دي غږونو کو مدرنوله ده موږ او تو میانس کې حجاب او پردې دي نو بس ته په خپل طریقه عمل کوو موږ په خپل طریقه باندې عملونه کوو. او اوس دغه آیتونو کې بیا الله پاک خپل د قدرت دلایل ذکر کوي چې دغه کائنات دا په خپل نه د وجود ترغلا بلکې دا کائنات مو جوړ کړه ده. ائنکم لتکفرون بالذی تسی کفر کوي په غزاد خلق الارض فی یومین چې د مځکه په 2 ورځې کې پیدا کړی دو د اتوار او د ادریم پورې باندې الله جل جلاله د غمزکه پیدا کړه. خدا په داسې کیفیت پیدا کړه دا اوس چې سره سره پرتا دو داسې نه و بلکې داسې کیفیت کې و لکه د وړې پیډا چې کسه داسې و. بیا د دغه نه بعد الله جل جلاله اسمنونه پیدا کړل په 2 ورځې کې. اسمنونه د جمعرات او د جمعې پورې باندې پیدا کړل. والارض بعد ذلك دحاها د دغه نه بعد د امزکه دخوه وکړه. دخوه داسې دا وای غوړوي پلاوی کې او دغه د امزکه دغه کومه پیډا چې موږ تصور قائم کا دا بالکل د دغه د خنکابه چې زوی دا نو په دغه زوی باندې الله یشوا د دغه نه د پلاو کړه. کعبه معنا د ناف نیم دا د انسان په بدن کې د سنټر حیثیت لري. درنګي دغه کومه نقطه الکعبه دا هم په مځکه کې دا د سنټر حیثیت لري. نو مځکه پیدا کړي الله اوله دو غوړول یې بیا نه و بیا یې اسمنونه پسې پیدا کړل. د غوړول دا د اسمنونه نه بعد بیا شوي دي او بیا د هغې نه بعد د مځکې حرکت کو نو د منګل او د بوت پورې باندې والجبال اوتادا او وجعل فيها رواسي مضبوط میخونه په دې کې ولګول غرونه دا د مځکې پر لکه میخونه چې کسه دا د سزوی په زوی باندې پټاک کول لالا تمید بكم چې په توسه باندې حرکت نه کوي دی اول حرکت کوم ساکن نه و نو دا کله چې دا میخونه غرونه پټاک کول د دې توازن برابر شو کني د مځکه ودا د استوګنې قبيله ونه و دا بار وخت په حرکت کې اوس چې د دین لاس سکند زلزلہ چې روسي جاپان کې وخت 17 سکند رغل یو نو دومره تبعیه کړی چې هغه غوندې مضبوط او د ترقۍ ولا او صنعت یافته ملک هغه چې په لاس کوله کې به هم دغه نقصان ازاله ونکو. نو بیا الله جل جلاله د غرونه دا په شیش ډول د دې توازن برابر اوس الله یې چې د مځکه پیدا کړی مودو
او دا کوم شیونه چې جوړ کړي مو دي دا بوتونه دا د دغه مځکې نه مور جوړ کړي او دا مځکه جوړه کړي مو دو نو دا د ایمو د موادو د ایمو د کوم شیونه پیدا کړي دي جوړ کړي دي هغې نه مور پیدا کړي مو سره په خدای کې شریک جوړوي جی با انصاف ده نو دا قدرت دلایل الله پاک ذکر کوي قل پیغمبر وی ته وایي چې انکم لتکفرون آیات سے کفر کوي بالذی په هغه ذات باندې خلق الارض چې پیدا کړی دی الارض مزکه فی یومین په دوی ورځې کې نو دوی ورځې دا دی د اتوار او د ادریم ولا ورځ وتجعلون له اندادا او تاسو ګرځوي دي دغه الله پاک ته پورا شرکا ذالک رب العالمین دا الله جل جلاله مالک دا پلون کده دی ټولو علمونو وجعل فيها رواسي من فوقها او وګرځول الله جل جلاله په دې کې رواسي مضبوط غرونه من فوقها پوز په دم زکه باندې وبارک فيها او برکت یو چو په دې کې وقدر فيها او مقرر کړل تقسیم کړل په دم زکه کې اقواتها رزقنا د ادغم زکه للناس والبهائم د خلق او د جانور دی پورا فی اربعه ایام دا ټول په سلور ریزه کې د امزه کې پیدائش هم سره د اسمنونو د غرونو او درنګ د رزقونو د تقسیم ولا وسره نو دا په سلور ریزه کې روغل نو دا اتوار ریز دریم منګل او بود سواء للسائلین دا خبره برابر د دې پر دې سوال کون کیو هغه ته جواب ملاو شو ثم استوى الى السماء بیا الله جل جلاله استوى قصد اراده وکړه الى السماء سمون طرف ته وهي دخان او حال لاو چې دغه سمون چې دخان لګایو یعنی غیر موجود و موجود نو الله وجود دا نه چې اپیل د سمون لګایو بیا الله پاک سمون نه غیر موجود و بیا الله جل جلاله هغه نسمون جوړ کا او اسمنونه دا پسو کې شول نو دا په د یودینه او د جمعې پرز بند شول فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها بیا اویل الله جل جلاله لها د اسمونتا وللارض او مزکتا ائتيا تسی ارتاغو کوئی طوعا په خوشی سره او کرهن یا په خوشی سره یعنی د امو کومې ذمہ داری دیر کړلې سمون ته الله جل جلاله بغویلی کړی دي او ول تخپلا میرسترګه شپږمای او دا د کوم اشیاء چې پکې دي دارو بسا او مزکه ته ول چې د کوم سمې پتو کې ودی ات کړل میوجات دي او غلی دي او خروکونه دي دادی دا بوته اربوسوی کنه بربوسوی دا کوي کنه کوي ویشي الله جل جلاله مجا دا کو قالتا او ول دوی دواړو اتینا طائعين چې موږ ارتا کو طائعين اطاعت کوون کی په هر حال کې فقضاهن سبع سماوات فقضاهن پس دا وګرځول جوړ کړ الله جل جلاله سبع سماوات او واسمننا فی یومین پدویری ذکر ادویری ذکر ودینه او د جمعې واوها فی کل سماء امرها الله جل جلاله القا وکړه فی کل سماء په هر سمون کې امرها د امر د وظیفه د معاملې د وزینا السماء دنیا مصابیح او شوشتا کو وزینا السماء او مشوشتا کو سمون د دنیا والا بمصابیح په مصابیح سره په دستوریو سره اوس دا هر څه الله جل جلاله یو خدا چې هغه وخت کې مزکه چې الله پیدا کول لای چې دوی رزق پیدا کړه ریز او شپه دا په میر سترګې ارخاتو ډوبېدو سره درومي هغه وخت کې سمون نو دا خو شوی نو د سمون وظیفې دي میر سترګې وخت کوانه نو شپه ورسې ته نه روغله او غرونه الله پاک پکې ولګول نو هغه وخت کې هم یا شپه او ریز وانه نو دا د الله پاک ته خو د ریز او د شپې مقدار معلوم نه کنه هغه وخت نه الله پاک ته خو علم کلی ده د هر وخت د هر تشي تر د قیامت پورې څنګه کیږي څه شوي دي د ټول الله ته معلوم دي
نو د دغه د اریز او د شپې په مقدار کې الله پاک په 2 ورځې شپې مقدار کې ځکه پیدا کړی، بیا په 2 ورځې شپې او مقدار کې غرونه پیدا کړي، بیا په کې سونه پیدا کړي. دغه ریزې کې الله پاک دا ویل پیدا کړي. الله پاک په اذا اراد شيئا یقول کن فیکون، چې هلي کن فیکون یی نو بیا ارڅ شوي وي. په دغه کې انسانانو ته د اعتدال درس ته چې ته کوم امور دي چې دا خپل په ترتیب سره کوي، دا نه چې بس بوډه وخلې. الانات من الله والعجلة من الشیطان. بردبری، تحمل، صبر، برداشت دا د الله طرف نه دي او بوډه دا د شیطان طرف نه ده. نو بوډه وزرتیو به ته پکې نه کوي، هر شی به په ترتیب سره په اعتدال او درجې سره بودي. وحفظا او دغه ستوري چې دي دا حفاظت ته د هر شیطان مارد نه، سرکشي شیطان نه. نو شیاطین قسمون ته درومي او دوی د اسمون کوم مجلسونه دي دا دوی نقل کوي، نو دغه ستوري باندې هغه فرشتي بیا گزارش باندې کوي. فاتبه شهاب ثاقب، بیا دا شهاب ثاقب د اور کومه لمبادو دا ورپسې شي، نو که په ولګي خو مړ شي او کنی بیا لیاري چې بیا بند شوي دي. ذالک تقدیر العزیز العلیم. دغه چې دا تخلیق ته د عزیز غالب ذات دی، علم ولا ذات. فإن آردو فقل انذرتکم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. پس کچیرته اعراض دوی کوي نو پیغمبر ته وی ته وای چې انذرتکم چې مو تاسو ډر کړی وي، صاعقة د داسې عذاب نه، مثل صاعقة عاد په مثل د صاعقې د عذاب د عاد او د ثمود. په کوم عاد چې کوم عذابونه رغلی وو، ثمودیونو باندې رغلی وو. عام تاسو ته بیان کړي چې د خپل پیغمبر د وینونه اعراض کړو، د الله پاک عذاب په سرنګ رغلاو، نو هغه په توسې باندې هم اردنیا پر غلی وو. بیا دا په حد کې 70 کسانو 1000 لشکر په بدر کې د 313 چې تشلوس کسانو الله پاک سرنګ په ذلیل کړل. خدا غ الله عذاب پر مسلط شو کنه چې فرشتي تر کوزه هغه وټکول. مخکې کومونه الله د فرشتي باندې هلاک کړي، دوی هم الله په فرشتي باندې هلاک کړل. اذ جاءتهم الرسل، باغه وخت چې دوی ته راغل انبیاء کرام، من بین ایدیهم مخته دوینا، ومن خلفهم او رست دوینا، یعنی هر طرف نه ترغلی، په هر حال کې ترغلی، په هر طریقه ترغلی. صحیح وی ته ویلو الله تعبدوا الا الله، چې عبادت مګوي مگر د الله پاک وي. قالو دوی اویل لو شاء ربنا، کثیرته خوښ و د رب د موږ، لانزل ملائکه، نو مشتبه نزل کړي به ملائکه فرشته. توسی پوزوی توسو خو انسانون یوي کا وکی داسې الله وا کوي فرشتي لزل یوا. نو فإنا بما ارسلتم به کافرون، پس بشک سره موږ په هغه شی باندې چې توسی په هغه باندې رستولی شوی چې داسې دا دین دا داسې یو قانون دا داسې د الله نظام دا، نو په دې کفر کوونکیو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.